د لغمان د والی ویان سره دی زواک پر وینا د کانال او سربند دغه پروژه چې د قرغیو ولسوالۍ اړوند تر خیلو لسیمې پیلېږي او تر چارباغ پورې رسی. ټول 14 کیلومتره اوږدوالی او 15 متره عرض لري چې د اوبو او انرژي وزارت د 15.4 میلیونه افغانیو په مالي لګښت د 14 میاشتو په موده کې د جوړېدو چارې بشپړې شوې دي. چې د لغمان والی ډاکټر فضلالله مجاهدي د قرغیو ولسوال د محترم د سندیز حوزې د رئیس او یو شمېر چارواکو له لوري ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. د دغه کانال په جوړېدو سره به 10 زره جریبه نن ځمکه خړوبه او شاوخوا 40 زره کورنۍ به ترې ګټه واخلي. دغه راز د یو بل خبر له مخې په هغو شپږ کورنیو چې څه موده وړاندې د الینګار ولسوالۍ د سنګره په اداره کې د حساب ځواکونو په عملیاتو کې د کورنیو غړي شهیدان او ټپیان شوي، د ار ډي مؤسسې په مالي مرسته د کال ټولنیزو شهیدانو معلولینو چارو ریاست په همکاري هرې کورنۍ سره 2,50,000 افغانیو معادل مرستې، د لغمان والي ډاکټر فضلالله مجاهدي او د کال ټولنیزو چارو رئیس سید عبدالبصیر هاشمي په لاسونو وویشل شوې.